محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك وبارك وسلم وصل عليه. وإذ قال موسى يا كاغجو موسى علیہ السلام لأهله بی خپلتا اهل مانا بی انی آنستو مالی درجے دیر لری ایناس داتے دیکھو ایناس عمل لیتی ہوئی کہ سڑے داتے لردی اور شیکتوں کوشش کری داتے تنظیمان لازم کی بھی دا نظر دا بیسنٹی دا فوکسی صحیح اور لر دیتا ایناس ہوئی دے عمل تا استیناس ہوئی چی امینی آغلتا غشے اغیتا ایناس ہوئی صحیح نبی دیر لری چی نظر میں فوکس انی آنست نارا مالی دردے اور دیر لری ساتیکم من آب خبر اوز دی دو مدین نرا روان چکر دو مدین دو شعیب علیہ السلام دو وطن او تل چکا ایجپت مصر تطلل نو قصحرا راتلل سخت یخنیوا زل جپڑ وطن بائی تقرب سوائی شپیچ دا باران بیو تور تنگ بیو گرا لائی بیو سلائی برسلائی نہ پورے دیتا زل چپڑ وائی چدا اونے پرسی کی برسلائی توفان مونگا تا مختو کی زل چپڑ نو زل چپڑ دیر تورش پوا یخش پاونگا دیا پا سہرا کے خو مستقل لار نہیں آپ دخل کو قدمون اللہ پر لکڑی مجھے باران شد بیا لارم نہیں یو تے لار فتاوا اڈو ڈائریکشن ورطنو معلوم چی مصر تا طرف کرنو دے یوا او دوی مدا چی سخت اخلیوا دا اور ورطم ضرورت یہ گرم شد گالا تاثرین کے جگہ او درے مدا چی بی بی دا پریگننٹ و حاملوا او اغیتا دا بچی دا پیدا چیزو درد مشروش صحیح پیغمبران اللہ تعالیٰ دمرا زیاد تکلیف نہ ورتے اور جس سمرا تکلیف زیاد سی دمرا تا مقام و مرتبہ موئے ورکی گورا دی تکلیف نہ آتے جنہیں خپتا رکھ پہ پیغمبر سمرا دے مقام دے دنیا کے بد مقام دے مقابلہ کرے صحیح. وَإِذْ قَالَ مُوسَى يَا كَاغَجُوِ موسیٰ علیہ السلام نے آل فلتا اس جب سہرا کب سارا مدو سارا سینا ڈیزرٹ سے کرتا سینائی ڈیزرٹ سے کرتا سینائی ڈیزرٹ نو سینائی ڈیزرٹ باندې روانو دغه سینائی ډیزرټ کې یو ورکوټه غونډه ماونټین دی هغه ته وایي تور څه کوئی تور نه دغه دې دارنا انی آنست نارا وما لیدل دی یو اور دی لري ساتیکم من آذر چرا بولم تاثر دینا بخبرین سے اطلاع او نیوز یعنی اور کو بات نہیں بلیگی سوک بگی دلاتا سوک ویز اگر کیلیفورنیا کو نہیں چھوڑ کے لگے دلے بدلتا سو کسی کی نا غیب اور بلکڑی سو بخیا سو نظمون لا خطا دا انتنا داغنا کم از کم سے ڈائریکشن او انفارمیشن او اطلاع کو براوڑا چھ مونگینا مصر تزد مصر ڈائریکشن کمی ہوتی ساتیکم منا بخبرین ذر چرابوڑن تاستا من حادتا زائنا بخبرین یو خبر و اطلاع اواتیکم یا براتلکم تاستا بشحاب قبس شحاب وی لمبیتا او قبس مانا چلو تل پور میں آواز دے یعنی پور بلی گی او تو اقبل خص یا خشاب کنی سے او اغین اقبل دیتا وی قبس بشعاب قبس یوبل لنبا لعلکم دیر ترجتاتو تصدرونا گرم شیورتا استعلا مانا جدو چیدہ سلے اوکے دارم اپنے کہنائی کیا اور زمانگو دیہات اس کو یعنی بکی بلا سہولیات رہا او پدی کلو کی خدا سہولتون نو نغصب و سار وقتی مانتنا با زمانی کوئی سار وقت مانتنا رہا ہے نبضر بے نگری دا یا اورنی سنتا سے باہر میدان کی بلکہ دا سے گورتا ہے امون گورتان دا سے گورتا صحیح مگرم مشور بلکہ زمون گورتان کی ضرب المسل پیدے رفع پیخلیوا ایو بڑھائی اور تقواتی ناستا نچے بدن گرم شد اصل پڑھو کی خوگی در نچے بدن گرم شد بھی خدا محمد وارا جانا بے اورم کی دوارا جانا وارا کی
لعلی آتیکم منا شاید چراؤڑتا سمن حادث غیورنا بخبرن سخبر او آتیکم یا راؤڑتا بشحاب قبسن یوبل لمبا لعلکم تصدلونا دید پارا چتاسو زان گرم کئی فلما جاءها پس کل چراغ موسیٰ علیہ السلام ہاتھ اورتا نودی آواز و پوش امبورک من فی النار امبورکا دنی خبرے چی برکت ورکوش ویدے منا چاہتا فی النار چی پا اور کے دے ومن حولا چاپیر دور ندے نو پا اور کے دے مانا موسیٰ علیہ السلام اور کے لوگ بڑی کلوز ہوتا ہے اور کے لوگ بڑی کلوز ہوتا ومن حولها عددی اور دا چاپیر چل چی سن رہے دا اللہ تعالیٰ با برکت کرے تب چاپیر چل رہے ما حول وسبحان اللہ اپاکدہ اللہ تعالیٰ رب العالمین کہ رب مخلوقات یا موسیٰ وی او موسیٰ انہو خبر دادا ان اللہ یقینا ان اللہ یما العزیز دا عزت دا غلب مالک الحکیم دا حکمت مالک نو دادا اللہ سمبل دے دا اور سے تذکر کا سجد دا اللہ نشانی دا وعلق عصاکا موسیٰ علیہ السلام بلدہ تفسیر داستا پیش ہے کہ موسیٰ علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم لکا رہا یو لڑکے ہوا سر یو سٹیپ ہوا سر او داگی لاکھنے دا سکتا صحیح یعنی یو خدا سی نا یو دا خلی دو سانگی دیگه سے ولی لاس نائی موسیٰ علیہ السلام سے وی دا لاس کی رسدی موسیٰ علیہ السلام اکتا مالا کڑا دا جسے کل گڑی بزی سروم ساروی سروم ندارا سرائی او دی باندے کرا صادر واچم زانتا سور قومی لاس کی صحیح موسیٰ اللہ تعالیٰ وی دا امساق دانا کڑا دسمکی دا اللہ وعلق عصاکا وغرزوا تعالی کردی فلما رآها فسکلت موسیٰ علیہ السلام اکتد عصوا تحتز دے حرکت کو منڈے والا زلیدہ کا انہا جانون لکدا چی پیرے ماروی جان یو نرے ماروی او دستر کی پرب کے دستر وہ لکناشی منگورتا پیرے ماروی عرب ورطاون پیرے ماروی دیر تیز بھی سو ورطا چمچمار ہوئی تو چمچمار ہوئی نوغت تمرا تیزی ادام مطابق دا مشہور دا ندا سدنا او دا مشہور دا وہی مار قسمت لار ہوئی مار بوئی سکے زمت والا لار ہوئی کہ انسانی اکوڑی بس شکم چاہتا ہوئی نوغت کہ چرا تمرا تیز دی کیا کو دیزا کیا پیاسا نقطی صحیح دیر سپیڈ اٹلی دیر مرے اور دیر خطرناک مار دیا صحیح اور دیزا اللہ تعالیٰ ہوئی جانن ندا نرے مار دے درس تانا رے مار دے درس او بس بصورت سورہ الشعراء کی آیت نمبر پورے کا دینا مکیوں کی صورت سے تیر شوئے آیت نمبر 2 فالنا ساو دو گردون اسواق بدا پورے کا فیضان یانا گانا لکا ثوبان مبین یولو یا اجدہا ثوبان اجدہا پیتان بکتا سوئی وقت پیتان ثوبان اس پیتان خود بداوی تو منو نہیں صحیح مطلب دیو گی چھ پیتان شو او الگوئی جان شو نو جان مرے لے پیتان خودے نو بعد مفسرین ہوئی کہ موسیٰ علیہ السلام بکل دا ڈیزائر او دا خواہش کو چھ پیتان دے دیوٹی نو بس پورگینو سر متصل با پیتان شو چھ دا موسیٰ علیہ السلام خواہش بداو چھ جان دے دیوٹی نو جان بشو دا تحقیق نہ دے اصل تحقیق دا دے چھ دے وہ پیتان او چھ سنگا بے گراؤنڈ ٹچ کر نیو دوی پیتان بتے جوڑ شو کچھ لکڑا بس مکے دور سے نا نلوی اجدہا بوا خود تیز بطمرس کرے دو لکا جان سے سوڑا تیز کری حالانکہ اجدہا حضر نہیں مشکی او پسائی او بلا پسائی صحیح اگو فساد اصول میں بھی اگو بس کرے گی
زمونږ په دې وطن کې دا سواب نه ملي لګي نو هغه ته حکیمان راځي دا وایي چې صحیح صحیح نو هغه سره په دې کې پوښتنه او ټول په دا یو عذاب سره وال پیاسا کا وګورو لکړه خبر دی فلما کله چې ولې ددا تاسو دې حرکت کو کانها جان دته سودا ځانه نوته کانها جان لکدا چې جان دې نو الله تعالی وای چې کله به مکه ته ورپری ود نو قوه تاسو لکه صوبان لوی اجدها خو حرکت به دومره تیزو لکه جان تازو حرکت به کو کانها جان لکه جدا جان دے واللہ مدبرا اگرد موسیٰ علیہ السلام مدبرا شاکون کے ولم یعقب او تاقیب نقدامار ولم یعقب مانا تاقیب نقدامار ان پکارے جو کسی کو روان ہاں نو اللہ تعالیٰ ومن ورطوے چی یا موسیٰ لا تخف یہے گا ماں بلدہ اللہ ومن ورطوے چی اقبل مخیرہ شاہ ولا تخف یہے گا ماں انی یقیناً لا یخاف نیرے لدیا ما خطا المرسلون پیغمبران الا من ظلما سکری ظلما چچاب جاتے کرے ثم بدل حسنا من ظلما ثم بدل حسنا او تبدیل کرے حسنا نیکی پا بدائے باندے نیکی پا بدائے باندے باید چی فطری تو فطرت تقاضا داوا چی دے موحد کو اللہ ایمان ساتلوے خدا آغا فطری توحید وشت بانی بدل کردے فطری توحید سکرے وشت نظر اعلیٰ درجے ظلم دینا اللہ تعالیٰ ورطوے چی تو خو موحد سڑے عمل دے صالح دے توڑی ہے زمان دربار کی یہ آغا چارہ پکار دا چی چاہ شرک کردے جو اس بہوں میں گھنڈے رہا ہوتی گی حضور دبگی ثم بدل حسنا بعد سوء او بیائے بدل کردے حسنا نیکی بعد سوء ببدائی باندے فإنی غفور الرحیم یقیناً زبخن کے الرحم کون کے وَأَدْخِلْ يَدَكَ اداخل کلاس پر لے فی جیبکا نوزموں کو جیب دے کرو یا دے لوگ چکم بھی سامان اچھا عربی کی جیب تھی گریمان تبیرشی تازیق سوائے گریمان تا وَأَدْخِلْ يَدَكَ اداخل کلاس پر لے فی جیبکا پکریوان پر کے تخرج بیضاء راوزی بتا تکسنین من خیر سوئل بغیر بسطور والینا فی تسع آیات فی تسع آیات فنہو موجزو کیلا فرعون تا وقومی قوم درتا ننہو موجزے حالانکہ موسیٰ علیہ السلام سر نور ہوئے ندو خداش یو مار جوڑے در نمبر دیں دالاس چکل میں کریمان دیکھو ایدا سے بیوردن نکو اب باہر پر دا سے پکی دفع دا بدلے دا کہ نور ہونے رنا دیکھولا ندا یو دیر موجودہ او دریم موجودہ سورہ یونس آیت نمبر 28 وقال موسى علیہ السلام ربنا اور ربزمون انکا آتیتا یقیننتا ورکر فرعونتا وملأہو سردارانتا زینتا خائص دنیا حکومت خائص دنیا مانا حکومت نو خائص ہوتا ذکر میرے شی چھ سڑے فل پروٹوکول کے راؤں دی صحیح اب پروٹوکول والا وقت ہو راؤں صحیح
او مخکې کې موټر روان شي رسو ورپسې روان شي دغه موټر سایکل رواني هغه موټر سایکل او که سړی ډېر غټ وي د پاسه د هلیکاپټر رواني چې بره نشي کولی اوس په لاره باندې ربنا انك آتيت فرعون اوس ما په خیال کې صدر ټول دنیا کې د حکومتونو ډېر غم شوی حکمرانان چې په خطر د ما په دنیا کې څه ضرورت خطر نشته ربنا انك آتيت ورب زمونگا یقینا داور کړی فرعون ته وملأه سردارانو ته تعظیمتا شایست دنیا یعنی حکومت واموالا مالنا دیر فی الحیات الدنیا پرگند دنیا کی ربنا ورب زمونگا لیضلوا عن سبیلک عاقبت دادے چدوی بخلق گمراہی دلارستانا چچا سر حکومت دے او مال دے ورسرا نو اس چچا سر قدرت را لے او دے بدتمیزا چا قدرت را ملاو او دے بدتمیزا انجام نسی ظلم زیادے خلق گمراہ کول چچا لا مال ورغی او دے بدتمیزا مداغ مال تو لوی عذاب دے ایون دا چچا علم تکاو دے بدتمیزا اغم یو لوی عذاب دے صحیح یعنی دا ټول شیونه تمیز غواړي ټول شیونه که تمیز نه نه دغه سړی علم ضایع شي نه دغه سړی مال ضایع شي نه دغه سړی حکومت ضایع شي بد اخلاقی کوي صحیح ربنا رب زمون او صادق او باندې راځي خبره کړې ده صحیح دی ویل به اتبرا علم فن اموست بے اتبرا علم فن آموزن دادنی تے قصبت دستے رازن داتے حسین کم ویجی بے اتبرا علم فن آموزن دادنی تے قصبت دستے رازن وی بے اتبا بندلا علم او فن والخودل دادات دی لکه غلله چې په لاس کې اسلحه ورکړي چاقو ورکړي نو غلله او چاقو ورکړي نو خلک یې ورکړي نو بیا بدتمیزه بنده ده علم او فن ورخودل تاخو بیا ورکړي د دې وجې د هر قسم علم لپاره ایتکس او مورالټي دا په شریعت کې بنیاد دی یعنی که ډاکټر باید چې ایتکس او مورالټي دی وي که انجینیر باید چې ایتکس او مورالټي دی وي که ساینسدان باید چې ایتکس او مورالټي که مولا باید چې ایتکس او مورالټي دی وي که محامي او قانوندان باید چې ایتکس او مورالټي دی وي ادروایز چې په ډاکټر کې اخلاقیات نه او کسب نه صحیح که په انجینیر کې اخلاقیات نه خلک به تباہ کړي چې اخلاقیات نه نشته هغه هیڅ فکر نه کوي دا به نه چا به راځي صحیح اگر مولا کې دې نه هغه په ایمان به راځي چې اخلاقیات نشته به خلکو د ایمان سره راځي صحیح Thank you. The medicine university to work. Find that some day we can't have it. The new students will have the university. Now all of that is very effective. متصل بشيء فانا بنيا بشر بخدمات ولا اول كنت ذلك ده طول الدنيا كده بتشير all the secularism وده شيء بشر secularism په اخلاقيات دي نه ساتي ده تشير هذا بدك تشجع they all what's good for you start about it you have to decide صحیح نو کو سره کې څومره کې څنګه پرځه دا انټکس يعني شيء ها يصير قلب النصر وعي ربنا اطمس على اموالهم ورب زمونگا داخل بتستغل وصل بطول الدنيا كيف تغفر نفع شوية ستالي بكي زمونگ وطنك لكم بنا صوابعي وبلسل بشو أزدر بقسمتين يو داكتر هندو انسر خلاقك هندوانا نا وصل بسا ناقا هندو او سرور پینزو ڈاکٹران پا جیسے قسمتا کی اغفا کی مسلمانان اس اگر ہندو جو ناقا دا اسپتال دا ٹائم نرستو دانون کو بخفل کلینکونو ترائی نو چه کلینک کی بے مریض کا نما دیگر نو $200-300 فیس کرو صحیح او بیا بیوی دا اس یعنی مینز ٹیسٹ کا او دا لڑسے لیبارٹریو کا او دا فلانکیو کا فلانکیو اگر ہندو ڈاکٹر جو ناقا دا اسپتال پر کمرہ کلاس د ډیوډانه دا نو خلک به ورته ورته نغه به $10 دی سره کو $10 دی بس نه او چې ټیسټ مې
نو اسپتال نو نو دې له بچا تر اسپتال له بچا البته د پیزور فارم داخل کې نو هغه تعالی له بچا سکی یا ایکس رے بدلو کی 1500 روپے باندې سو ایکس رے پر 200 روپے نو صحیح نو ما به ارزه راکړه تاسو اتفاق کړئ او چې وجبو ما او خدای ته وګورئ دا چل څه څنګه دا راځو د باندې په یو چې دا په شان کې صحیح ده او هغه فکری خبره ده یعنی دا نه هندوستان ته به دا کار نه خود ته چې په مینارټي کې ده نو چې کله په مینارټي کې نه ځان د سټیټس جوړه صحیح صحیح به جوړه صحیح یعنی مثلا دلته باندې مسلمان ډاکټران داسې صحیح زه ولوري کوم چې انسان دا چې درنی انشورنس کې سوال دي زه ورته نو یې راځي چې راغلی نو زه ورته کوم هغه لا چیک اپ کې دوای ولا ما سمپل من بلې ورته دا کار دی روان شي صحیح او ګذر مسلمان دی واپس پاکستان ته ولګي یا باندې ورته صحیح صحیح دا مینارټي مسؤلیت ده دا مینارټي مجبوری خو باید مسلمان د مجبورۍ په جوړ کې مسلمان چې کوم ځای باید اخلاقیات مصاحب اخلاقیات بنیادی شي اجنبنا مثل اموالهم اور ربنا مثل اموالهم فمسكت مالهم مستمد مالهم سيدي او دا دې باندې دا بابا صحیح او دا به نشانات او دې کې بدل نوم څه شی دې چې تصور په لاسه نه ایدا شوی شي نو دې کې بدل شي نه وایي صحیح دا مستي ته وایي چې دې باندې یکدم داسې یو عمل شي چې نه دا خط پاتې دې نه دا فوټو پاتې دې نه چې کتا پاتې دې نو دې باندې تاسو څه څه وایي دې ته وایي تاسو دې څه یعنی بے قدر او بے قیمت کده دې مالنا نو سرا او سپینزر هغه شپې په شپې هغه په تیګو په ډبرو بدل شي څه ډبرې شي کار کې دي ربنا مثل اموالهم سره باندې نور ته ډېر له کته دي ډېر څه دا نو دې سمه کې راځي وي زه څه نشم ربنا مثل اموالهم اور ربنا مثل اموالهم ومحوك معنون واشدد على قلوبهم او تخبرك على قلوبهم واشدد على قلوبهم وزنو ولا قفل لگوا جرندو لگوا وزنو ولا سکیل کا ولا راتنا چی ایمان رکھنی نو دلتا موجود نمبر 2 چی مادنو بدل لگا او موجود نمبر 3 زبر سکیل کا نو بس موسی علیہ السلام سے دا دعا وکړه دې دعا نه بعد به یو فرقونه مسلمان شوه مینه مکه وکړه چې سفران ایمان به راړو بس دا دعا وکړه او خدای به چلو اور دې عمل تمکه پنځه نورې معجزې سورہ الاعراف اعراف او آیت نمبر 133 او 233 وقالوا تيوي مهما تاتنا به من آية موسى علیہ السلام کو ہوئی فرعونیان بكلج انترات المنتبه من آية فصموا بزبانهم لتسخرنا بها چتمونگ مسخور کے پاگے متاثر مکے غیبانے سحر چمونگ بانے جادو کی دقے کو واسطہ فما نحن لك بمؤمنین خدای مونگ تابانے ایمان راڑوں کی اور اللہ تعالیٰ فرمائی جمع پہ سو مختلف عذابنا جدا موسیٰ علیہ السلام موجزے گئے دا عذاب سو فارسلنا علیہم الطوفان منگرا اڑے گبیبان طوفان نو بس دوی بکور کی ناس ناسا کو بل اس میں کیا قبرہ وغیر شروع شو نو سڑے بناس کو بیٹھو اللہ نے نبی کنم بندہ شوا لیکن دا ستا عذاب ہو گئی
فارسلنا عليهم الطوفان فصليق المنذبان طوفان یو چې دا ختم شو. نو نمبر 2 والجراد ملخان ملخ تاسو ملخ نو بس دا چې ملخات راغله چې په ونو کې ولوس نه پاړه نه ولا نو فصل تباش نو چې دا ختم شو. والقمل اسپشي وای پښتو کې نو په سره پښتو کې نه کالی به په باغ کې پراته ड्रेसेस چې به راوځي نوې کالی هغه د سپورټ صحیح کمبل به راوځي چې سپیکر ځان باندې چې هغه د سپورټ لګاوه صحیح چې په کمراو بټ د سپورټ لګاوه چې بچي یو نه بچا په ټول پیډه اواک والقمل اسپشي والضفادع اچنگشان چنگش موږ چې د کوی د چنگش نه والضفادع والدم اوینا او دریبا او وسپا یا به ویجیټیبل کا یا به بیس با یا به ځاني پړاو با یہ چې په پوکا په د طبيعت باندې په پرې کې راوځي اتوماتیکلی با ټرانسفورم شوی نه کی اشنه کوي نه کو بدلی به راځي صحیح نو چې سره ټول ځان ستړي ټول پخلې وي څه وخت ورته تکین واسطه کې نو دوی باندې نمبر 1 یو ختم شو بل براته ځکه دوی با د هر عذاب نو ته موسی عليه السلام سره منډه والا دې خدای ته وکړه دا کار ربن آسان موسی عليه السلام سړي ځان کېږي به او موسی عليه السلام به وکړه نو دا بیا څه نو بل وکړه نو بیا به موسی عليه السلام بیا نو بیا به څه آیات مفصلات دا معجزے مفصلات وقت میں سرا یکے بات دی کریں مفصلات مانا یو بل مسئل ایسا وقتی دارا سوکتا باشی نور سوکتا دارا کلیزنی سوکتا دیر کافی وقت فاستكبروا انكاروا وكانوا قوما مجرمين او ذيو قوم مجرمان ولما وقع اكلت بهم واقع شذيبان الرجل هذا قالوا ذيبه او موسى ادخل لنا ربك وهو متقال پروردگار بلنا بما غهد عندك اغشيت وعدك للتاثر لئن كشفت عنا الرجل وقتل لك زمون دارتابا نؤمنا لك نمون بتابان ایمان راو ولنرسلن اصحابكما كتاثر بني اسرائيل فلما كشفنا عنهم الرجل فاسكرت من قدرك رزقنا الرجل فصاب الى اجل هم بالغوه ترى فقه معين دائم وجد يقوي ترسيدون كيو اذا هم يرقصون نناغان دربا فلواد ما تقل چکم عذاب ممتیم لنکو موسیٰ علیہ السلام سرکل وادا اغا بے ما تکا اللہ تعالیٰ فرمائے فانتقمنا منهم اخیر کی مجھے انتقام واسطہ اخیر کی مجھے سوال او چکل خدای پر انتقام واسطورا شن بیاد دائم موجود کی فانتقمنا منهم اللہ تعالیٰ بس بیاد انتقام واسطہ چخنا تاسدہ ڈرامی کوئی زمان پیغمبر سر تس مسخری کوئی زمان پیغمبر سر فانتقمنا منهم انتقام مجھا بینز شیونا سلوٹ والا دیگر ادا بینز داشو نتوٹ رسول نمان واپس اسپر سبب تلاس وَعَدْخِلْ يَدَكَ أَدَاخِلَ كَلَامْ بَلِّ فِي جَيْبِكَ فَقْرِوَانْ فَلْكِ تَخْرُجْ بَيْضَاءَ رَاوِلِ بَدِي فَقِيدُ الْكَ مِنْ غَيْرِ سُوءٍ بَغِيضَ خَلْوَانِيَا تُرْوَانِنَا فِي 9 آيَاتٍ لَا سَبْنَوْ مُعْجِزُوا كِ فِرْعَوْنَ وَقَوْمِهِ قَوْمَ دَلْتَا إِنَّهُمْ كَانُوا قَوْمًا فَاسِقِينَ يَقِينًا دویدتوں فاسقین باغیان و فاسقان فلما جاءتهم کلچلان اردویتا آیاتنا معجزات منگا مبصرتا واضحا روخانا کارو اوید هذا سحر مبین ویداس کار جادو دے وجہدو بها واستيقنتا انفسهم دا الفاظ دس کہ واستيقنتا انفسهم یقین کرنے دے معجزات لا سن لڑنے پدی
مطمئن چې دا معجزې دي زړه به مطمئن چې دا واستيقنت انفسهم یقین من له دې لتنو دوی وجحدوا بها وانکار کړو د دې نه ظلما وعلوا د ظلم د وجه او د تکبر د وجه یعنی دوی د ظلم خلاصه په دې پوهه چې دا معجزې دي انکار وکړو د ظلم او تکبر د وجه انکار وکړو فانظروا گورا کے پکانا جس رنگ عاقبت المفسدین انجام کار د مفسدانو ولقد آتینا یقینا ورکړو موږ داوود او سليمان ته علم وقال دې دوارو الحمدلله تعریف دې امان لاله فضلنا غلا كثير من عباده چې فضیلت راکړې پټیرو بندگانو خپل باندې مؤمنانو باندې مؤمنان تش مؤمنان دي موږ ورسره پیغمبران یو مؤمنان تش مؤمنان دي موږ ورسره عالمان یو وورث سليمان داوود نو دته خو د لفظ معنا دا ده چې سليمان وارث شه د داوود نه بعد سليمان شو زویو نو هر زویو وارث شو د پلار نه بعد حالانکه په نبوت کې وراثت نه تاسو نه کړ چې شریعت اسلامي کې نبوت دې کې وراثت نه او شریعت اسلامي کې په حکومت کې هم وراثت نه شریعت اسلامي په نبوت کې هم وراثت نه او بل په حکومت کې هم وراثت نه بلکې نبوت دا الله په خپل فضل ورکړي او حکومت په شریعت کې په اهلیت ورکړي حکومت په ورکړي په اهلیت ورکړي خو چونکې صورت دا چې زوی د پلان نه بعد حکمران شو نو شکل یې داسې لکه چې په میراث د حکومت راځي حالانکه داوود ځان له مستحق د حکومت او سليمان ځان له مستحق د حکومت بلکې به مولوی چې د نبی خپل جایداد او مال تمام د وارثانو ته په میراث نه ملایي د پیغمبر مال او وارث نه ملایي د نبی پاک صلی الله علیه وسلم په خیبر کې یو ډېر لوی اسمکه څنګه خیبر کې یو ډېر لوی اسمکه او دا غیر ډېر کافي وطن پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خپل خرچه د حکومتي وختونو خرچه د ملمنو خرچه او د مسافرو اخراجات ټول د اسمکه وطن مطلب دی چاګیو چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وفات شو صلی الله علیه وسلم نو حضرت ابوبکر ته حضرت فاطمه حضرت علی او حضرت عباس راغله حضرت علی کو ذکر راغی چې د فاطمه خاوند او فاطمه د نبی پاک صلی الله علیه وسلم لور و او حضرت عباس ذکر راغی چې د نبی پاک صلی الله علیه وسلم ترو اکایا نو د نبی صلی الله علیه وسلم د وفات نه بعد داغه بیان ژوندۍ وي دا ورته ولیکه څه ژوندۍ د بیان دغه یو لوی ژوندۍ حضرت فاطمه او دغه اکای مسلمان ژوندۍ او حضرت عباس نو څکل د مړی خدوی یوی لوروی بل یا کالی نو خدتا یا خدتا که یوی او خزیاتا اتم آغای تا ملاویگی او نیمه دا طول جایداد دا لور تا ملاویگی او دا دی دوارا نباد جس شی باقی پاتی شن آغا آکاتا کش کاکانی یا دا آکازوی نکش او کاکاوی دا اکازوی بیا محروم دی محدود ذکر چې اکالا رکر کاوته ذکر چې آپ قریب دی او دا اکازوی بعید دی دا اکازوی دا اس کې یو رابطه ده او هر چې اکاله دا اس کې رابطه نشته ایا نمبر دې نو شریعت اسلامي
اکثر امور کی قریبی وارث تھا حصہ ملاوی کی، بعید وارث سے ملے وارث اگر محجوب شي کله قریبی وارث دی بیا هغه ملاوي کی خو چې دې موجود نه بس بل راکې نه باندې بل راکې څو بس راکټه پاتې نو د پسو ته باندې واجب چې دې تر وړاندې باندې نو دا مسله چې دا کومه حاضره مسله ده چې بیبي یا بیبيان نمبر اول یو نور او بل اکا نو اصل مسله دا د اتونش اصل مسله اتونش دا اتونش دا توري چې نه راټول کړه پټي اتي دي نو پدې کې یو وایسا دا شته ته ملاوي شو سلوري سي دا نو ته ملاوي شو نو څوک لري پینځه او بقایا درې پاتې شوې نه هغه کار شي لکه عصبه ده عصبه انګلیسي کو ورته ریزیډیو کوي RESIDUE ریزیډیو نو ریزیډیو ته بقایا نه لګي دا فکس حصہ نه دا څه نه د ریزیډیو فکس حصہ نه چې درې ما څلور ما شپږ ما اتم له سم نه بس هغه څه پاتې شي هغه ترسي په تور عصوبت نو د دې مسله کې اتم ملاو شو خدتا یا خدتا نیمه ملاو شو لولتا نو اتم د اتو سوره یو او نیمه د اتو سوره سلو نو یو پینځه سیدارې سو پاتې شي درې نه راکات راشي او چې درته یو هغه د اکاز ویو هغه محجوب او خبرې دې څه راغله نو دوی راغله حضور صلی الله علیه وسلم ته ورته ویلي حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ ویجد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم غزمکا اخی میراث ہم ذکر نبس حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ یو حدیث متوئی بس دی وسلم ریزنی ورک پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم میرا تو فرمائے کہ نحن معشر الانبیاء لا نورث ما ترکناه صدقہ منگا دا پیغمبرانو ڈالا زمونگا اولاد یا وارثان میراث نشی وړي زمونږ څومره پراپرټي چې پاتې شي دا بیت المال ته ځي دا چېرته ځي دا بیت المال دا صدقې مسلمانانو لپاره صدقه مسلمانانو څخه تقسیمېږي نه چېرته ځي بیت المال ته پبلک افیرز کې بدلېږي پبلک انټرست کې بدلېږي څه کې بدلېږي ور الله تعالی څنګه د انسانانو حقوق محفوظ کړی دي پیغمبر ته صدقه باندې نه تعالی لپاره جایز ده نه تعالی کور ولا لپاره جایز ده صحیح کله بیا په ټول خیراتونو باندې پیغمبر کو تل نو خو به لګي نو پاغي حرام وایي څنګه اول یو سړي کوم دا او چې خیرات په کوم چاله ورکو پیغمبر علیه السلام ته دا اولاد نو نور بلاره کې لګي نه وي تاسو ته پیغمبر علیه السلام کړو صحیح نہ بس شریعت اسلامی چوکر حرام ہے نمبر اول نمبر دو او پیغمبر کا تو دنیا دا اولاد سامان دا اس دے نہیں اور تھوڑا پراپرٹی ہوتا ہے بس جو تے اوپر کھاؤ چلا جدا دا شی به توري میراث د دوه وارثانو ته منتقل کی دا واپس چلته څه شریعت کنه فبلا أنت بكسوات سقيت الدين دا جگر شروع في میراث بلکې زمونږ پیراج غرقه دا میراث لپاره غرقه ار یو سره چې منډه وای دا اولاد راګرځي وسره ډاکټر صاحب کنه وای مولانا محمد سے پان رحمۃ اللہ علیہ تبلیغی جماعت بزرگ دا غټه راجیبه خبره کوله بل بیان کې راجیبه خبره کوله وی مونږ وی دې کما کړ ورته په مو انسان باندې یو کړی چې دا اولاد مستقبل جوړ او خپل مستقبل تباکو دا مستقبل جوړو حلال او حرام کو روا ناروا او دروغ او فرادونه چې دا اولاد مستقبل به جوړ شي او د خپل مستقبل سره فکر نشي چې سبب نه کوي چې دا مستقبل به صحیح بدي خطر شي وورث سليمان داود وارث سلیمان علیہ السلام داؤد علیہ السلام نے بعد نبوت او حکومت دوار یعنی خدای ولا نبوت ورکړه کړه او نور حکومت ورکړه ارزوی نه وړاندې دا ورکړه چې داؤد او سلیمان نه وړاندې نبوت او حکومت دوار خدای دې یو کس لپاره نه جمع کړ
नबी बजुदाओ हाकिम बजुदाओ, नबी बजुदाओ हाकिम बजुदाओ, तो हाकिम का सब्जेक्ट नबी का, हाकिम का नबी का सब्जेक्ट दागत आगे हो यानी दा हाकिम बा हाकिम पर आवाम हो पर हाकिम बाने बा हाकिम तो नबी ना जब उसको ना नबी अप्रूवल पैगंबर पर डायरेक्ट हाकिम हो सही शेगा नकल तरी वफिकर वस्तरे वलायत फकीह होता है अयो सोच वलायत फकीह सही मुदावे पोस्ट प्रेसिडेंट इलेक्टेड की सही और पॉपुलर वोट बन रहा है ईरान कैसे कर रहे पॉपुलर वोट पाने लगी तो पॉलिटिकल पावर को अवसर है वहां से पॉलिटिकल पावर ले गई सब्जेक्ट टू आयतुल्लाह खामेनी सुप्रीम लीडर का अप्रूवल का मोहताज है सही अगर अफसोस है वो लगा बनाते ये रिपब्लिक को इम्प्लीमेंट का वो से इम्प्लीमेंट का शेख आजम का बाबा था तो वही कैसे इम्प्लीमेंट का से वलायत फकीह अपडेट पेश करे और से दे शेगान के उकाते दे मंतिक और फलसफा दे मजबूत हुई दे लॉजिक और फिलॉसफी दुमरा मजबूत हुई दे वजह मुगा अक्सर उलमा غير بمنطق الاسطوره فرض ايران مدرسه فلسفه ده ايران مدرسه الاول او نمبر 2 موږ په خپل مدارس کې د منطق او فلسفه څومره کتابونه چلولو هغه ټول ایران راغلي دي د ایران علماء لیکلي یو ډېر مشهور کتاب دی صحیح هغه کا موږ تهذیب سوال ورته تهذیب منطق کې مشهور کتاب دی صحیح راغت دي یستګر دی او عالم څخه خاطر شوی دی او څورو کې څه مسله کې هغه د موږ فاضل عبد الله یزدی سوال فاضل عبد الله یزدی زموږ استاد څخه موږ تهذیب دی هغه د افغانستان د استاد اوسم استاد ګوراره دی نو دلغمان اور په منطق فلسفه باندې زبردست صحیح ناغه دا منطق دا ګوتای به سجاو لکه او هغه تاسو مې نو په منطق باندې چې بس ترګي ګورته پټ کړی وي اے فاضل عبد الله اليزدي رحمه الله دا خبره ته دا هغه دومره بیا صحیح او یو بل کتاب هغه هرات یو عالم ناغلی کړی د درس کې مشهور دي هغه د اغنوم د عالم نوم ته مزاحد هروي هروي معنا هروي نو مزاحد هروي دا کتاب نه کتاب نوم مزاحد صحیح نو موږ چې عالم ته تاسو کو موږ مزاحد دی وای کوم ځای دی وای نو هغه چې مزاحد نو وای موږ دې بس نه کوي ته په دلیل نه کوي تر طریقه نو ورته استدلال يبقى منطق استدلال وورث سليمان داود میراث ورث سليمان علیہ السلام داود نبوت و حکومت وقال يا ايها الناس خلق لله متقاليد راکش دے منطق دے دا خبر دمارغان سلیمان علیہ السلام هغه بدا سنا یا داود علیہ السلام بناسو مرغه بچار کو مرغه دا مرغه دا مرغه دا وی وَأُوتِينَا مِنْ كُلِّ شَيْءٍ لَا كَيْشِوِ دِيُونْتَا هر ضروری شے ان هذا یقینا لهو الفضل المبین دا دیر وی فضل و مہربانی دا وحشر لسلیمان اجمع کریس سلیمان دا جنودو لشکر داغو من الجن دا جناتو والانس دا انسانانو والتیر دا مارانو وهم یوزعونا ندائی تقسیمو شکر گروپونو جماعتونو کی سلیمان علیہ السلام سفر بانے سے بروانی در نطول خلق دستان کشو جنات انسانان مرغان نداغی پلاٹون میں رکھر پلاٹون نمبر 1 کی دور کسان جنات دور کسان انسانانو دور مرغان پلاٹون نمبر 2 کی دا او بیا بے نامی والد دے چکم مارتا نداولا مرغای دا مینا دا شاہین دا فلانے دا پتی گروش دا فلانے دا پتی گروش فلانے وَحُشِرَ لِسُلَيْمَانَ جُنُودُ جمکریش سلیمان تا جنود و اسکر داغو من troops جنود مانا سا لشکر
من الجن الجنات والانس انسانانو والطير دمارغانو فهم يوزعون تقسمون شجماتن کے حتی تردے بورے اذا اتو بناوان النملے چکل دوی ٹوٹ بال دا اغمی کو قوادی بالے قالت نملت نقوی یوم مادہ بیبی نملہ مانا مادہ ندا کنید وا او پا انسیکس کی لدا دولی کا چی پا انسیکس کی رواج دکوین یا تکیم نہیں انسیکس کی مسئلی چاہیے دکوین منکم زمان خیال دا وقت افطرمان فرانس کو خواہے ہوگا لگا صحیح شو پارٹی کے ہوگا لگا اشتراکی پارٹی ہے کمیونسٹ پارٹی خبر اگر تو کیا پرائمری ہوگا صحیح اگر تک زمان کا نیویارک کا رضا स्पीकर हो सकता है नन और किसी प्रेसिडेंट करवाना है हत्ता इबाद हलावात नमले कालत नमलक जमुना पाकिस्तान की दाखिला वजीर आज़म सही नमा मा अंदाज से कोई बयान मिलती बोला मामून उसी हशरात al-anfush لطيفة كده هذا مثل الفوق أولا شمس كتير أنا متأكد كم ذلك؟ ما كان هندوستان حتى إذا أتوا على واد النمل تردي پورے باتو چکلت على الواد النمل دعامي کو وادي قالت نملت نو يومي جوه يا أيها النمل ويومي کو ادخلوا مساكنكم داخل شیطاسو مساکنتکم اصدوق نخبرتا مساکن مانا سلو لام مسکن جمع قل غارو لا يخدمن لكم چی میدن کی بس میدن قول بھائی لا يخدمن لكم چی میدن کی تاسولا سلیمان و جنود و لشکر داغو وهم لا يشعرون وهم لا يشعرون حالانکہ بھی نبوئی کی پیدا احساس نشتا پیدا نوز دے دومانے کورش شدہ دیر ظالمان خلق دے دا مخلوق دا مور اور دے دا احساس نشتے بہونے دا دے صحیح یو خبر دا ادوے مدا شدی توبت نہیں بے خبریں کے بتا سن رشتی صحیح سلیمان علیہ السلام دا خبر ہوا و تراؤڑا ہوا نو چې وایو ویل دینه د ایکسپلینیشن کار کوي د دې په څه جواب تلوي دي کوي نو سليمان عليه السلام خپل فلایټ په روان نو فلایټ کې ایمرجنسي لینډینګ وکړو میزایل ته نو لګیدل بس دې اړه شو ویدینه لګ نو به ورسې دا وایي نو کوین راوځه سليمان عليه السلام ورته تاسو د خپل خلک ته ورسېږئ چې لا يحتمنكم سليمان وجنود سلیمان اور داغل لشکر وہ میدان کی وہ اتنے بارے نہ بھی کہ اللہ پیغمبر ہے یہ بھی لکھوں میں چلا اللہ پیغمبر ہے اللہ پیغمبر بس میں مخلوق تک چکو ظلم گئی یا داغل فارغ دا ظلم کولے نوے دالی ہوئی گئی لا يحتمنكم سليمان وجنود ویجیما اور تصویر کہ وهم لا يشعرون دیتا احساس نستے احساس دے جائے کیے بے خبریں کے بتا سن بشے صحیح ندا سخت زبردست اسی کوین وقوع کرمندا نتی وجہ اللہ تعالی فتبسم ضاحکا سلیمان علیہ السلام اسمائلنگ کو حتی کہ رکنے نے آواز بتا یہ خبر ہے سمارٹ اسمائلنگ کو یعنی ویش اندر اور کہا پر ملے رہ جاتے ذہن در تبسم لگا کہے کو میوزک فتبسم ضاحکا سلیمان علیہ السلام مسکاؤ کا خندیدون کے میں قول آپ خبر دے وقال بے رب اور رب زما اوزینی وے مات توفیق راکی ان اشکر نعمتک چیز شکر ادا کم دا نعمت اللتی آغ نعمت انعمت علی چیتا انعام کرے ما بالے وقلا والدی ازما کو والدین بالے ادا چی عملکم صالح ترزاو چستا خوشوی وادخلنی داخل کما پرحمت پر فی عبادک الصالحین پبندگانو کرو نیکانو بندگانو کی وتفقد الطير اد تفتیش کو مرغان سلیمان علیہ السلام سے کله سفر باندې روانې نو د دې سفر میس کې روان شو چکی ته چې سوکشتا او سوک نشتا نو وتفقد الطير مرغان په لای روان شو چې کوم ترشتا
او شتا مینا شتا او شتا مرغی شتا او شتا شاهین شتا او شتا باغ شتا صحیح وتفقد الطير ادخل عاشو تفتشو کد مارغان فقال بے مالیا ویسشوی دی ما بانے لا ارل هدهدا چزن بینم هدهد هدهد بینے مونگیا مولا چرگا بس دقا مولا چرگا کتے شکل دمرا خولے دا سسخاب نیتی دی لگا دا انسان زندگی سوی خدای چې ورو کوم شی چې خدای رنګ خسته ورکړي صحیح نو کدا دوله خسته ورکړي پالي او په علاقه کې وي لہذا دوی ورته دومره څه ورکړي چې دا سره یو څه نشي د دې ګورو د دې صحیح دلته کې یو تاسو د پښو یو بناور سکان څومره خسته سکان لیدل او سکان نو پورا او چې سپیډ کې د کافر کې بیا ځان بس رحمت لري دا پیری کې څنګه زموږ هیڅ کوزای کې چې په پرې کړی دا څه په فکر الله اکبر اوس خدای دومره خسته پیدا کړی چې یو سکان په چا په سارا کې نو کړو ټول په کوجی باندې دا اصحاب دي او هغه تاسو خبر شه دي چې څوک نه پیژني او ورمانه ورمنډه صحیح کیرانی سمې ځکه خسته راځي صحیح نو هغه پرې وکړي دا متیا د داسې فکر راکړل سپرکل پرشه او دا هغه متیا د یو څه کې یو سړي باندې ولګي پورا یو میاش هغه لام یو وې دي نشي الله اکبر کوم دی احمد شپل مزد غیر مانته زه په ډبرو وشتي بیا بالا راځي د کیمیا وخت الموت کا اوه دا واه او تناس ترګي اسکم دا حد سپرین نه کله نږدې ورغله چې هغه بیرېږي هغه شو همیشي اچو همیشه بیا سپرین خدای ساتي باندې ځم دی ورکړل اوس دا هغه سکان څومره ډېر دی الله تعالی حیوانات باندې معلومه دي چې دې تر دنیا نظام څه کوي وتفقد الطير اد تفتیش و تلاش کو الطير تمرغان فقال بي مالیا سنی مالا دا ارل هدهد جزن من هدهد ادي هدهد فانگریزی کې وایي هو مالیا دا ارل هدهد ام کان من الغائبین او کنا دے دے غائبان یعنی مانا دا چې ماستر گی نمی کستان اینا دے نو اس کوئے نو چا به نه چسترا ناس ته یو دے شیرشاہ خود دے او دا په کې څنګه کې راځي شیرشاہ تا ته دا خود دے او د سليمان عليه السلام قال کمارغان اغيب شکایت کو نکو هغه ماحول ورته تقوا والا پیداو صحیح دا له طرفه نصر وی شي ښه وانه کمارغان نو چې نشتا او شکایت نکو چې نشتا او سليمان عليه السلام په خپل چې ها جو پاتې جوړان لري نو اتوماتیکلی معلومه شو چې نشتا نو سليمان عليه السلام ډیکلیریشن جاری چې دا پیژنه د څنګه خیرات شي دا مولا ډیکلیریشن جاری کړ لکه موږ یو جاری کوو اځي په باندې باندې څنګه دا خیرات راځي چې څنګه ځګنه صحیح ده ادا مولا څنګه باندې ډیکلیریشن باندې پینالټي مخکې نه معنا ډیکلیریشن صح ده لو عذبنه عذابا شديدا ويقينا عذاب ورقوم دلا عذاب سخت او لعذبحنه يا بصبحكم دي او لياتيني يا براتر كيماتا بسلطان مبين فيوم معقول وجباني واضح دلیل باندې معنا معقول وجب نو لو عذبنه عذابا شديدا سخت عذاب ورته کو یعنی پینالټي او لأصبحنه یا بمرو پانچکو دے نو ڈیپنڈ گئی چی جرم سورا دے یا عذر کم انداز سر دے تولی نوی راگلے وردی لگو دشیرو نو بیاو پینلٹی گئی
بیا بسوي بیا پینلټي وي ته ولې نه راغلی زه نور خلک ډېر دي نو بیا به هیم کولی یا به یو معقول عذر پیش کوي نو پته ولګېده چې سبق نه غیر حاضري بغیر د معقول عذر نه ډېر سنګین جرم دی صحیح ده بھائی سنگین جرم دی چې ملمو به یاره سره ملمانو اچھا نو صدای ته ورسول ako select na šulo, kota ki nastu njim per kato. Ne uvol kate select na lana jesta, ne jesta na mei. صحیح lana se ne walda na se to akhbar wa ni wa. نو بس دا دی gaadi de man کرina ata gaadi parate ata gaadi baad wa. فما کا سچائی بڑھنے کا سچائی بڑھنے کا لسا منطقی جانے سے یا آگے شام جانا اور مجھے راجہ آتا ہے عرب میں پیدا کیا آگے تو صرف بہتم مرنا ہے من فرات ہے بہتم ملمائے میں پوچھے ضفرات اللہ ہوگا فمکث غیر بعید پس دیو خود وقت دیر جو غیر بعید خودیر زیادتا گھنٹا وا یا 2 گھنٹے اسی دل آگے نو خود چی سنگ رہا نو نور مرغان ورطو بے غیر جوری دی لگی دلگا صحیح نو خود دل آغل کام روان شو او حدیث کی راضی پیغمبر علیہ السلام وینا مخی کا تکڑو او وزر فرند کڑی دی یہ تو وی تو معذرت انداز یہ تو سوئی تو معذرت انداز یعنی کہ دائیں میں کرے سلیمان علیہ السلام فوراں ڈکلریشن کو مجھے دوزا چلو کو سلیمان علیہ السلام ورنے ہوا ہے سعود علیہ السلام یعنی یہ مانا دا کہ مثلا ایکسکیوز دا کہ مثلا کچھ دا ایکسکیوز دا کہ دانا دا اسمان کرے کہ مثلا سلیمان علیہ السلام جو کر روایت شہد ہے نوکتا شہد دا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد وعلى أصحابه أجمعين اللهم ربنا ارحمنا بالقرآن وجعلنا من القرآن ما نسينا وعلمنا من ما جهلنا وسمعنا وطعنا الليل وعلى النهار الله خير من